کار خبرې وکړې علمی خبرې وکړې خو زما باندې دا ملګرو دغه جوړ کړی دی پریشر وایي چې دا وخت کم دی کم دی کم دی اختصار نه کار واخلي نو بس یو شفق صاحب پاتې دی شفق صاحب خو تاسو ټول پیژنئ خو د اجمل بابا یو خاطره خبره درسره شریکوم ویل چې زه په سواد باندې بند وم او ما قد غنو چې ته به نه راځې والي صاحب بند کړی وم زه په غلا باندې وتلم یو نختر د ونې لاندې ناست وم هلته مې خلک را جمع کړی وو بیداري مې پیدا کوله سیاسي ویل دی کې ناڅاپه والي صاحب راغی او زما له سر د پاسه ودرېدل ما ته ویل چې خټکا ته بیا راغلی دلته او یو وسه وسره ډېر ښکلې ټوپۍ ورته په سر کړې وه ډېر ښایسته وه سکټه وه ساتلی ما ته ویل چې ته دې نه راځې دلته چې د ده نه دا واسکټ او ټوپۍ او دا څادر دا سپلای وباسي او دې غرسنی ته یې په سر کې او پخپو کې ما ورته ویل چې نه وایي چې دې نه راځم زه دې نه راځم چې ستا دې وسی کم سیزونه اچولي دي چې تا زه دې غرسنی ته وباسم زه یې تا پیدا دا به شیلیوم د دینه انعکاس وه او خټک بابا متنازعه بالکل نه وه ولسي ادبي جرګه کې دوست محمد خان کامل صاحب الله پاک دې وبخښي ارواښاد حمزه بابا سره د ټولو سره ناست و بلته کې پیر ګوهردي سره ټولو سره چې کوم دی نو هغه داسې تعلق و لکه د رڼو په شانې او چې چېرته به لړه الله پاک ورله دومره ښایسته وجود ورکړی و دومره ښایسته څیره یې ورکړې وه شپږ نیم فوټه و په دغه کې په اکوړي کې چې هغه و ډېر برکتي و او چې ولی خان بابا سره به روان و باچا خان بابا سره ډېر خوند یې کړه پښتانه به پرې راغونډېده او زه وایم چې د ولی خان بابا نه پس پاپولر و په پښتنو کې هغه اجمل بابا و نو اوس پخوا ستوکمه د علمي او خدایي خدمتګارې کوړمې غړې د ډېر لوی خدای خدمتګار د وینې رنګ میمرې شفق صاحب ته مشتاق الرحمان شفق صاحب ته چې خپل خیالات په جامع او مختصر طریقه ځکه دوی سره شریک کې چې دا د دوی نور پروګرامونه هم دي او دا زموږ صدارت کوي د زموږ دا سپېڅلې او ښاغلې مشر بسم الله الرحمن الرحیم اے د ګلو سانګې ستا ځواني دې تل رنګینه دي ما غوندې زړه ستړی به دې سوري ته دمې کوي د پښتون مورخ روشن خان کاکا چې د تواریخ رحماني رحمت خانی سندې لیکلې دي هغه وایي که یو قوم د خپلو مشرانو اتلانو یادګیرنه نه کوي هیر کی نو د هغې په عظمت کې د هغې په لویه کې هیڅ فرق نه راځي او کوم قوم چې خپل اتلان یادوي نو دا د ژوندي قوم نښه ده او د دې ښېګړه اوسني نسل ته او راتلونکي نسلونو ته هم رسېږي پښتو کانفرنس په خبر چې خاص طور ډاکټر عباسی یوسفزی صاحب افریدی او د دې نورو ملګرو چې د دې دستورې اهتمام کړی دی نو موږ یې شکریا ادا کوو د دې نه وړاندې یاسین صاحب په خبرو کې یوه خبره وکړه چې زه اوږدوم نه زموږ د کلي یو محترم مشر و ډېر لوی عالم هغه به چې تقریر کاوه نو د خپلو سامعینو لحاظ به هم ساتل نو وخت په وخت به یوه جمله ویله چې زه اوږدوم نه تاسو تنګېږئ ما نو ما هم چې کوم لیکل کړي دي زه هغه نه وایم تاسو سره به یو څو د افغانستان په ژبه کې خاطرې شریکې کوم زه هلک وم یا زلمی وم نو په بخشالي کې مشاعره وه په دې کې اجمل خټک د صدر په حیث یوه خبره وکړه چې اوس د ګلو د بلبل د شمعې او د پتنګ
کسی تلی دی اس شاعران خلق اللہ شعور ور گئی در بیدارے احساس ور گئی نظر دولا بیوکوف ما آگا روزو کے پاس بارونو کے در نظم و در غزل تر منظر و مارکا شروع شروع نظر سڑک ویم چی اجمل خطک سیب چونکی در نظم شاعر دی گوچی پا آگا مشاعرہ کی اگی غزل ویم او دا اگه مطلب ما تا یاد دا چه موسم دا گل پا جبا دا انگار خبر کری یاران دی لک پا فکر دا بہار خبر کری اوز دا ما اگه جذباتی را دی عمل داو چه ما رسپان بانده حرام تا یو غزل بکو ورو لیگن پایی که یو شیر و چه پخپل اللہ را بانده یون کهو ما زن حمزا او نه اجمل پس زم نو خبره دا و چې دا زما او د اجمل خټک صاحب لومړی ادبي پېژندګو شو او ماته لکه بیا اسیا شنګري دا پوره رپورټ راکړی چې ستا لفافه راورسېده نو صابر صاحب ایوب صابر صاحب خټک صاحب ته وویل چې ته خو وایې چې نه وي کوی ما پسې دا د کوم څوک نوي شاعر کړي دی خو داسې وایي نو خټک صاحب وایي چې دا خو ډېر ښه شعر دی په دې لږ کې خو د اعتمادي ده او زه خو دا غواړم چې په خلکو کې خو د اعتمادي پیدا شي او په سپړ دي ذهن د خپلو خیالاتو اظهار نو دویمه موقع بیا داسې راغله چې په ګجورو ګڼه کې مشاعره وه د مشاعرې نه وروستو بیا د میا شاکرودا په حجره کې ناست وو نو هغه په خپل آواز وکړ چې شفق چرته دی اوس دغه وخت کې تاسو یقین وکړئ زما په ذهن کې یو سوال دی او زه وایم چې زه دته دا سوال وایم ده نه بیا به جواب نه ورځي لکه زما د کالج سټوډنټ وم نو زه ورته وایم نجي ټیک ده موږ خو اوس شاعري شروع کړه او فکر هم پوخ نه دی او ستاسو د غیرت چغه کې یو نظم دی او پاگه که بیا یو شعر دی چه راشه دخلی نمی کاسی واره وی پا ما دا یار دا یادی دلو وقت نمی ما دا وجید دی نظم پس منظر ظهور لالا بیان کرو اگه وی چه در روجی میاش و سخت گرمی و در روج ما دی وقت دی بوتلونا و شربتونا پراتی دی دی که ازان موشو وی چا مندری وی چه را روجه ما تا کنو بیا با منزل لرشو بیا برا شو وی دقا وقتی اجمن خطک دا شیر وی نو میجی دا فارسی اوس ما دا فارسی رو دازی دا واقع دا میو مصرو بی چه میجی دا فارسی روایت خدا دی چه ما در پایا دا اکس روخ یار دی دا ایر اے بے خبر ز لذت شرب مدام ما میرا فارسی شاعر کوئی چیز ہو سکتا سکما چھ پدی پیالے کی مات دیار مخ کر ہوتا سوائے چھ راشے اپنے نے نکاسی والا ہے رڈے رو خان دی رمبا تو وی چھ ندا ہوتا ڈر ہونے تب سے رو پڑا ہو گیا یو سات بدا سے یا جو کو چھ دا شعر زمانہ ہے یو شعر بل زمان مخ تپروت کے او پدی بلے گا تب سے رو پڑا وی شاعر وی چې څه څنګه وایم دا چې دا کاسي واره وي په ما د یار د یادې دلو وخت شاعر وی چې زما د یار په یاد کې چې کوم سرور دی هغه په دې پیالو کې نشته نو زه خو ډېر ډېر کچه ملامته شوم په زړه کې دا خور ما ته وی چې تا ته خو به د اردو یوه مصره یاد دی مې کومه جي وی چه ساغت کو ذرا تھام میں کچھ سوچ رہا ہوں حضور تیم میں او جی داد عبدالحمید عدم شیر دے او دا سے دے چه ساکی تجھے کچھ تھوڑی سی تکلیف تو ہوگی ساغت کو ذرا تھام میں کچھ سوچ رہا ہوں نبیا خطک سے وی چه عبدالحمید عدم پہ خور ترا گلے ہو او د یارانو مجلسو خاطر غزنوی فارغ بخاری احمد فراز دا ټول ناس وو
عبد الحمید ادم عمدہ غزل دی چې دا شعر وی چې ساقی تجھے کچھ تھوڑی سی تکلیف تو ہوگی ساغر کو ذرا تھام میں کچھ سوچ رہا ہوں نو دی خاطر غزل بھی ورت ہوئی چې تو خو اس لا په سوچ کې او زمونږ دوست خو صفا ویلی چې لرې کې هغه پوه نه شو نو دی ورته په اردو کې ترجمه وکړه نو دا شعر یې ورته وویل عبدالحمید ادم ډېر متاثره شو او ډېر زیات داد ورکړه